هناك دي دار شتا اوجي ولكن بالكون دار شتا ولكن ولا دار نسك ولا رجال ذا يو سركينو بل سركينو جاو وست من فجارة استرشيوي گرانو کتون کو نن داختر روز دا داختر پورز باندې خلک قربانیانې کوي تاسو کو ګوري نو هر سړی خوشاله یو پکور کې هر یو کس د خپل ځان د پاره سنی وری بیو د خپل د الله او د رسول د خوشاله ولو د پاره دغه قربانی کوي هر انسان هر مسلمان دا وای چې را ماته پدې باندې ثواب ملاو شي او د الله د طرفه مونږ تم خوشالي ملاو شي زبدا ویم گرانو کتون کو نن پسرکی کی موجود ما بیا پسرکی کی د چوکی سره خوا کی دغه کلی دی نوم خود دغه کلی ناراضی د مامانه به تاسو کوم او دغه کلی کی موجود ما دغه یو ځوان چې کم علال شوه دی نو د علالی د خبره مې زکه وکړه چې نن سبا قربانی کی خلق ساروی علالی خدا وخت تاسو شوه دی چې وس کتا سو نن سبا وګوري زیاتره ماشومان من تاسو ترا وستل په سکرین باندې زمنګ دغه پرشتلب د پیج نم چلیږي تاسو ویني په دغه پښتو مشرق ټي وي باندې مرادي ای وی ټي خبر باندې مراشي دغه ریپورتونه جوړ شي جی دغه ریپورتونه موږ تاسو مخه تکیم دو په دغه باندې عمل درآمد مو شي پولیس خپل کار مو کی بیا غ ملزم چې کم دی هغه گرفتار هم شي خو چې کله د عدالت ته مخامخ شینو په عدالت کې هغه شان انصاف نه ملاویږي لکه څنګه انصاف چې پکار دی که تاسو وګورئ د غرور علال شوه دی نو زه به دا ویم چې دا موږ په کم معاشره کې وخت تیرو قسم په ذات د الله ز په خپل دومره ریګه مکمل اسو چرګه رو باسي چر دا علاله کنه مالې چر نه راځي زکه جزا کستم بیره دا چرګه زمانه اخواکا زکه جزي علاله ولې نشم زماړه اغه ته اغه شان ډنګي کنه ما نن قرباني کړي د پاغه قرباني کې مخپل رو راوستې دي چې تراشو زما ساروي علال کا دا ګران خبره ده علالي دل قسم په ذات د الله پختنو خپل هر څه یې هر کړی دي بیا داسې بد ذاته پختانه په کې موجود دي هر یو نه ادم چغا د دغشان د کورونو خپل بچی اخلي دا ډیره ګرانه خبره ده من خودل ترا شوکینو جی د مایک بده ته ونی سم ما جی ته سو خبره به وکما د دې زینه بلار شو جی گاڑی ته بو خو جو خپل کور ته بلار شو سبم نو زمنګ پړه غم نشتا خود د پکور کی یو غوغا ده یو غم ده یو جنگ ده یو تکلیف ده یو داسې تکلیف زما خپل داړو مال چیرته وختي راشم او دغه ځای ته لاړ شم دغه لوکیشن تاسو ته وخیم چې په کم ځای کې ده قتل شوی ده د هغه ځای باقی دا تاسو ته پکچر وباسم هغه هم د ته وخیر وګرانو کتونکو د دینه مخکې دغه پکچر تاسو وکتل چې دغه ځوان څومره په بې دردۍ سره قتل شوی دی تاسو کو ګورئ زه بار بار دا خبره کوم ویم زه ویم د ماشوم سره ډیره زیاته خواري کیږي نو دا ځینې خلک ماته وایي یاره ته په دې ویډیو کې دا خبره کوي چې د دې ماشوم سره خواري کیږي ستا خو ماشومان هم نشته الله به راکي خو ماته خپله پته لګي زما خپل ورېرونه دي هغه ورو رالویږي هغوی له زه لس روپۍ ورکوم شل ورکوم دا ډیره ګرانه خبره ده نن یې غاښ راووته نن دا وشو نن یې تبه ده نن یې ارقان دی دا ډیرې زیاتې ګرانې خبرې دي بیا چې بام ته ورسیږي یو کامیاب شي بچی او داسې یو حیوان یو داسې ځناور چې هغه د پښتنو په معاشره کې وخت تیروي او بیا زه د هغه خپل پښتون نه ما هغه ګیله کوم چې ته دله باقی ده ځای ورکې بیا په خپل علاقه کې پټ ساتې هغه پښتون ته هم ویمه چې راشه نن دې د یو ماما نه بچی اخیستی دی او په ده باندې به څه تیریږي دا ګرانه خبره ده موږ ته اسانه ده موږ لاړ شو خپل کور کې سمدو بس بیا زموږ نه هیري د دوی په سر باندې غم دی خبرې مې ډېرې د خفګان دي خو خفګان ما له راځي زه د هر یو خفګان سره ځان په هغه خفګان کې شاملوم ځکه چې دا بچی د ده دی خدای یو قسمه زما رور دی ماما جی السلام علیکم وعلیکم څنګه ماما جی خیر ماما جی بچی دی کامیاب کو غټتی کو ګران خبره ده کنه آسان ده ډیر ګران ډیر ګران ډیر ګران ها او بیا یو حیوان دراله هغه حیوان تانه واغس لږه مختصر دا قصه وکه زمنګ دی کتون کو سه شریک کا استاد आवाज دی ټوله دنیا ته دو او دغه आवाज مخکې کو چې تاسو سره څوک امداد وکي او تاسو سره په دې خبره کې ودرېږي دا زما یو حق دل تراتل استاد پاره او زرا لم خپل حق ادا کړ دغه ماشوم سره څه شیو ماما جی لږ مختصر زمنګ دی دغه ماشوم سره دا شیو چې لکه ساروی لال کړي قرباني پیو کړه الله اکبر اره اوري دی باندې زمنګ زړه درد کوي درد
اوري دیسا گیا ما یلا نور سکار ما لهم نا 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 دا یلا نا ها بس وته ود کور مون یلا تب ورا بشین ها ها ودری کی بعدا خبر اکی چې تاسو پته لګی مون وی مون پته نه لګی ها او او وی و چې را مون خپل کوشش کو لګی په مون په نن نه بار نه زور دی او خپل کوشش کی لګی مونږ خپل کوشش کو ها ها داستا بچی دی جاڑی تو روزہ مو جوڑا ونی بم اللہ دے غم ملزم گرفتار کی او چکل گرفتار شو نو انشاءاللہ دامم د سر وعده دا جګه په هر اتانه کې انشاءاللہ اغله بزنټر ویله ورغم خدا رته وای د مالی حال نه څنګه مالی حال نه هم نه ښه نه غریبی دا غریبی دا ها دلته ستاده ټول نیکان ناس دي شاته وی سره کوټو کې او دی سره دا گٹے وٹے بس عمدہ یو سڑے سڑے ہاں اس پہ دا کور نظام سنگ چلی گی اللہ ہی چلے کو لکھا دا دی چلے بس اللہ تھا ناس پارا لے دے نو اس پہ بس اللہ پاک با مسائتی اللہ پاک با مسائتی ذریعہ روانا نورا غریبی دا آو غریبی سلام علیکم وعلیکم السلام سو زمان جی ترو ترہ دی آو جی آو سو وقتی چھو پا چھو آو وقتی چرتا بھی جماعت کیوں جی جی چادر مرگری میرا لے جی وہ رات ہوئے لغزے تو خودے سے گیا لا یا نور سے کار مار لخنو نہ جی نہ دا سے سواق یا نہ جی دا خبر خو چانه دا کڑی چیر دا دس لاڑے پالا کا کیا دا دس لاڑے چا خدا خبر نہ جی نہ دا خبر دا سن دی ویلے جی جی تا تر تا سر سبق وے او جی ہاں تا تر دا سر فرینڈ بالکل جی بالکل فرینڈ پشان جی جی اپائی بالکل جی ہپئی ہوئی تاہو بدا مرگری پشان بالکل جی پور کے غریبی دا بالکل جی غریبی دا اور بات جی جی دا گھٹا وٹا خدا غدا تارا پا وقت اس پا پا پور کے سحالت بس دا اللہ نے ممیشتا جی چھے دا رزق و دا اللہ کرد جی آو جی ماما جی تا سر خو نمبر شتا نہ مزم موبائل پہ کے بعد تا سر موبائل شتا دا خپل نمبر زمنګ دی کتون کو سلک شریک تا جی زما موبائل نمبر دی 0313-9544-247 0313-9544-247 دا نمبر با تنا بندے دا با دشپیر نبندے کتن کو دغه د دې ماشوم نمبر ماما جو چې ما سره موبایل نشته زما موبایل باندې پویګم نه په اخره کې به سره شم خپل خبرو له دا جی دا خو یو ظلم شو خود دې سره سره دی چې کوم مالی حالات ډیر زیات خراب دي نو زه هغه خپل خپلوانو ته هغه خپل تر زامنو ته او د دینه علاوه هغه خپل خپلوانو ته چې هغه په سعودي عرب په دوبی کې دي هغه ته زما یو ریکوست دی به د دینه علاوه زما یو شو خويندې دي چې په هغه په انګلند کې دي ما سره په هر پروګرام کې ولاړ دي زه په دې باندې ډیر زیات خوشاله ما ما سره په هر پروګرام کې غوي ولاړ دي هر پروګرام کې چې ما دا یو غریب اواز د دوی مخې ته خېره نو دا هغه غریبانو سره امداد شوه دي او خامخاو سره شوه دي دې پوری چې غوی له کورونه جوړ شوی دي دې پوری چې دا غوی نيستي ختمه شوی ده دې پوری چې هغه وز داسې په خوشاله باندې ژوند تیري چې په هغه دواګانو باندې ماجد علي صافي رنگ دي زه په دې باندې ډېر فخر کوم په دې باندې خوشاله ما دا ما ماجد کور خپل نشتا دلته نیکانی دي ډېر زبردست خلک ته ډېر مینه ناک خلک ته منګل ډېر مینه راکړه په دې باندې ډېر زیات خوشاله ما ډېر خلک ملي دي دي خدا سي زدار خلک ما چرته هم نه دي دي دا صفات به زه په هر ځای کې کوم چې دغه شان خلک زما مخه تراشي کتون کو د دوی سره بخا مخا ودرېږي او بیا د خپل واغه خويندو نه ریکوست چې د دې ماشوم د پاره کاروبار وي یا د دې نه علاوه د دې ماماجي د پاره سره کاروبار وي نو چې دا د دوی د پاره خامخا سٹارټ شي هم ستاسو په وساتت باندې هم ستاسو په مرسته باندې دغه د موبایل نمبر تاسو ته دغه ماشوم وویو په دغه باندې تاسو د سره رابطه کولای شئ
بیا کدوی سره سوک ڈونیشن کئ نو دی به تاسو له خپل د ایزی پیسا نمبر هم در کی کوشش پکئ چې کده سره نو د دې نه علاوه د خپل دلته نیکان هم شته دی ان شاء الله چې هغوی سره وي نو د هغوی نمبر به تاسو له در کی او د سره به خامخا تاسو ودرېږئ او په اخره کې بیا دغه ویم جی چې دا بے وسه دی خو ودرېږئ با او تاسو ولاړ هم یې نو ودرېږئ به خامخا یو ظلم شوی دی او الله دې دغه ملزم تباه و برباد کی دغه د هدایت خلق بالکل نه دی داسې څوک زناور هم نه قتلی لکه څنګه چې دغه ځوان قتل شو نو ډیره د خفګان خبره ده الله دې په دوی اسانه کی او الله دې دوی له هغه سور کی چې د دوی په سوچ او ذهن کې هم نه وي دې سره خپل رو ماجد علی صافی د ورکې اجازت په لوی الله مسپارم د الله په امان.